دا زمنگ دا اسکول چیری دا جی پی ایس نے سم پورٹ دیتا ہوئے دا چکم دیا پاکرب دا کی یو خو مشہور اسکول دیں او ز پدی اسکول کی چکم دے دا 2000 ندی کے خا ڈیوٹی کو ماں تا دو سا پورے او 24 سال زما پدی اسکول کی بوشو زمانم سمین سید دیں او مطلب دارے چھے بلکہ خلقوں میں پدی علاقہ کے ڈیر پہ جانی ذکر چھے پدی اسکول کے میں وقت ڈیر تیر کو او الحمدللہ دا اسکول پہ ہر لحاظ سرا یا کامیاب اسکول دے او دا غچ کما دے ما سرا کم سٹاپ چھے دے الحمدللہ دام کو مچھے ور سٹاپ دے او مطلب دا رہے چھے خواہ کارکن دے او دا یو خبر دا چھے دے اسکول منیجمنٹ چھے پہ صحیح طریقہ مانی چلی گی نو دا آغا اسکول کارکردگی بے خی او دننا پوری الحمدللہ دا دی اسکول کارکردگی خرا غلی دا ریکارڈ خرا غلی دے دا افسران دا طرف ہم الحمدللہ زمانگا خواہ مطمئن ہوں او مطلب دا رہے چکم آئے دوری کی گی دا غیر بارا کم چکم آئے دینو افسران دا طرف مانگا خواہ کوارپریشن کو او انتظامیہ والا سرم او غوی مو سرم کوارپریشن کئی او دا سکول پا ہر لحاظ سرا یا خواہ کامیاب سکول دے بل ما سرا پا دی سکول کی 300 معشومان سبق وئی او دا چکم آئے دا آلکانو سرا سرا پدی اسکول کے منگ سرا تقریباً 170 جنکین دی او دانون باقی پاتی علکان کار کئی سبق ہوئی او پا ہر کلاس کے چکم آدے کل استاز دی او دا دی اسکول کما کار کردگی چی دا پتر دبیوی اما چھا الحمدللہ دا دیرا خواب برابر تر میاری کردگی دا زکا چی اس مطلب دانے چی ما سرا کم کس ناس دے او دا ما سرا خبری کئی دے ننداری پروگرام کم انچارج چھ دے عزیز خان دام زما پدی اسکول کے شاگرد تیر شوے دے او نن الحمدللہ آغم زما دے خبرو تائید کئی او ما سرا خوغ دغا کئی نو دادا چھ دا اسکول یو خو اسکول دے او دا پا دا اقرب داگ کی نسیم کورو تا ہوئی دا پا آغاز یا کی دے او دا دا 1976 نفعال دے 1976 کی دا اسکول جو شوے دے او بے دوبارہ 2005 کے دی اپگریڈیشن شو او نوے بیلڈنگ پہ جوڑ شو او پدی کی شپک کمری او یو آفیس دا اریو شیری او کم بیسک فیسیلیٹیز جی دی پدی سکول کی نو دا ٹول منگتا الحمدللہ اویلیبل دی او پدی کی کم سولر سسٹم دی دام منگاو که الحمدللہ او دام دیر خو برابر دی او گو سسٹم ہم پکی برابر دی باتھرومز وغیرہ ٹول سسٹم منگتا الحمدللہ خواہ پال لے او ہر کر کر دا گئے بانے الحمدللہ منگا مطمئن ہوں او دا غچے کما دے زمانگا سکول یا خواہ میاری سکول دے میرے جسم پر دانے کیوں نکل آتے ہیں مجھانے کہا ہمارے جسم میں بہت سارے باریک سوراخ
ہوتے ہیں جنہیں مسام کہتے ہیں. مسام اتنے جنکو دا خبره ده چې دا د وخت سر نه د زه چې 2000 کې رالم نو ام موږ سره هغه وخت کې جنکۍ ډېرې وې. خو هغه وخت کې په سکول کې تعداد لږ کم و او اوس چې کومه دی موږ سره خو تعداد زیات دی. نو د کارکردګۍ په لحاظ سره به زه دا وویم چې الحمدلله زموږ کارکردګي داسې ده چې هغه ډېره زیاته ښه ده او مطمئنه ده. نو دې په وجه نه به چې کومه دی نو موږ سره دا پلاران والدین جنکۍ داخلې په موږ باندې اعتماد کوي او هغه اعتماد باندې الحمدلله موږ دا کوشش کوو چې موږ په خپل اعتماد باندې کامیاب راشو ځکه چې د هغوی اعتماد ته موږ ټیسټ نه رسو او د ننه پورې الحمدلله موږ سره صحیح چلیږي. دلته جنکو سکولونه شته دي خو بل پکې سټاف کمیم دی. یو خو پکې د سټاف کمیم دی بل پکې چې کومه دی لږ فاصله کې دي. نو د دې وجې نه چې کومه دی نو موږ له جنکۍ ډېر راځو. نن سبا داسې سیستم راغی چې مخکې خو موږ پخوا به دا خبرې وې چې په رجسٹر کې به مطلب داری چې نامې لیکلی او د هغې به مطلب داری چې د آفس د طرفه داسې خبره نه وه. بس ماشومانو تعداد به ځان سره یوړو را به لري ای ډی ای به او د ماشومانو تعداد به ځان سره یوړو او هغه به مطلب دی چې استادان څوک استادان دی کې کار کوي مطلب داری چې که دوه که دریو موږ به کار کوو. اوس هغه سسٹم نه دی اوس ټول آنلاین سسٹم دی او د ماشومانو ټوله ډیټا چې دا په آفس کې په کمپیوټر کې سو پرته ده. کوم ماشوم چې موږ ایډمټ کوو نو په هغه ورځ باندې د هغې هغه ماشوم هغه نوم ولدیت او هغه ډیټا موږ په آنلاین باندې چې کومه دی نو خپل فوکل پرسن ته چې کومه دی موږ لیږو او هغوی بیا چې کومه دی نو رالی او هغه په کمپیوټر کې ایډ کوي. کوم ماشوم چې زموږ نه وځي او سرٹیفیکیټ لري بل ځای ته ځي نو د هغوی سرٹیفیکیټ نمبر او هغه چې کومه دی ایل ای سي هغه موږ هغه لا ورکوو او هغه بیا موږ خپل متعلقه کمپیوټر کوم بابو چې دی هغه موږ خبرو او هغوی له موږ آنلاین لیږو او هغه هغوی د هغې نه مینس کوي. نو نن سبا سسټم ټول آنلاین دی. موږ سره موبایل کې ټول ډیټا پرتی دي او هغه ډیټا په ذریعہ باندې چې کومه دی نو ټول ار یو شی موږ یو بل سره شیر کوو. موږ سره تعداد سیوا دی او زموږ د ماشومان چې کومه دی نو اخوا دی خوا سکولونو ته ځي. دلته موږ سره جوخو یو مډل سکول باندې کار شروع دی او کار خو به زه دا ویم چې تقریبا څه ناڅه شوی دی څه پکې پاتې دي.
خو دادا چې حکومت لپکار دی چې بدی باندې غور وکړي او مطلب دا چې دا زد تیار کی. نو موږ سره خپل تقریبا اوس ما سره په پنځم کې 30 کسان دي نو دا چې کومه دی نور هم د دې علاقې ډېر ماشومان چې دي نور لرې لرې سکونو ته ځي دا به ټول انشاءالله راځي او په دې کې به ایډمټ کیږي. زه ډېر فخر سره دا خبره کوم چې ما الحمدللہ زمون چې کوم پنځم ما پاس کړی دی نو دا د ملک نسیم سکول چې کوم پرایمري سکول دی نو ما د دې نه پاس کړی دی او دا یو ډېر ښکلی وخت و. لکه که زه اوس خبره کوم نو یقینا آی تھنک چې دا به د 85 یا د 86 خبره به چې هغې کې موږ دلته پنځم جومات کې وو او دا په هغه ټایم کې د دې یو ډېر ښکلی پوزیشن و الحمدللہ. زه ډېر خوشحاله شوم ما چې نن کوم وکتل نو هماغه پوزیشن دوی برقرار ساتلی دی. د دې چې کوم ټیچرز دي نو یقینا چې ډېر زیات محنت کوي اور ډېر ښکلی پوزیشن کې هماغه سې دی نو ما باندې ډېر خو لګېدو. په هغه ټایم کې زمونږ په دې اسکول کې چې زمونږ کم هیډ ماسټر وو غریب الله صاحب وو پیر قلا صداغی تعلق و اللہ تعالیٰ دے اللہ ډېر ژوند ورکی اوسم ژوند دے پاغی کې زمونږ مولانا استاد بارالحق صاحب هغه وفات شوی دی اللہ دی وبخی. د دې نه علاوه زرولی صاحب هغه هم اوس وفات شوی دی اللہ دی وبخی. بهبلن صاحب ژوند دے اللہ دی اللہ ډېر ژوند ورکی او د سمین سید استاد چې نن سبا کم د دې اسکول هیډ ماسټر دی نو دا هغه اسکول هغه وخت کې دا زمونږ ټیچرانو او ډیر محنت پې کوو ډیر خپل وخت دا هغه وخت چې مونږ به دا روټۍ د سحر به چې مونږ تللو نو پراټا روټۍ دا به مونږ په رومال کې ځان سره اوتړل او سکول ته به موړله او ریسس په چې کله شونو بیا به دغه بوټو کې دغه کیکرانو کې به ورته ناستو هغه به م خوړله او بل دا تختۍ به چې مونږ کمې لیکلې اوس دا سیستم لږ ډیر کم شو د تختۍ او دا سلیټ وغیرہ نو دغه اسکول ته مخامخ چې کوم دغه لختې دی دغه ته په منډه باندې بتللو هغې کې به هم دا تختۍ وینځلې بیا به انور ته ولاړې وې داسې یو بل کې به داسې ولاړې وې هغه به اوچېدلې یا په دغه کوم ګراؤنډ چې و نو هغه ټایم کې د دې نه دا قلا تو نه وه اوس خو د دې نه دا چار دیواري تو شوې ده او ډېر ښکلی بلډنګ جوړ شوی دی هغه وخت کې ډېر یو ساده بلډنګ و دوه درې کمرې وې پکې او دا میدان و د دې نه دا چار دیواري تو نه وه خو ډېر یو ښکلی ماحول و او ډېر یو ښکلی پوزیشن. زمونږ دا استادان چې کوم دوی به په سیکلو باندې به راتلل او مونږ به په دغه غونډۍ باندې به ولاړو نو دوی به داسې لرې به چې مونږ وکتل نو مونږ به ورمنډې کړې او سیکل به هم ته نه راونیو او استاد سره نو دا په دې باندې به مونږ ډېر زیات خوشحاله وو چې یاره مونږ استاد سره سیکل روان کړی دی او ډېر یو ریسپیکټ و د استادانو د مشرانو ډېر یو ریسپیکټ و په هغه ټایم کې. نو واقعي چې د ملک نسیم سکول یو ډېره ښه درسګاه ده او زه ډیر خوشاله شوم چې دی هغه خپل معیار اوس هم برقرار ساتلی دی او زه په آخر کې دا خبره د لنډو والدینو ته شیر کوم چې دا یو اسی بې پیسو سکول دی. په دې کې تاسو ته کتابونه میلاویږي استاد تاسو ته پری میلاویږي بلډنګ تاسو ته پری میلاویږي په هر یو ماشوم باندې د ګورنمنټ کومه خرچه چې ده هغه راځي ځکه چې د هر یو استاد د کلاس فور چې کومه تنخواه ده نو هغه حکومت پرداشت کوي او د هر یو ماشوم په سر باندې حکومت ډېرې پیسې لګوي. نو زه د ګرچاپیره کوم زمونږ مقامی خان دی دوی ته دا خبره کوم چې تاسو مهرباني وکړئ خپل ماشومان راولئ او موږ سره داخل کړئ په دې سکول کې او تاسو د بعد یو ښه روشن روشن مستقبل زموري موږ درکوو چې انشاءالله کې خیر او جندو ستاسو ماشومان با یو خسته او خوشحاله مستقبل ته دا مخکې ځي انشاءالله او مخکې تللي دي هغه ماشومان اوس موږ نه راځي چې دوی پلاران دلته چې کومه دی زما شاګردان تیر شوي دي د هغوی ماشومان چې کومه دی اوس ما سره اډمټ دي او بس مطلب دا دی چې تاسو مهرباني وکړئ موږ سره چې کومه دی نو دا ماشومان داخلوي او دا به نور هم خیر انشاءالله زموږ تعداد سیوا کیږي او بس په اخره کې زما د ټولو زما طرفه زما د سټاف د پار طرفه ټولو ته سلام علیکم.